شعر دی جی چې په چمن کې د ګلونو غټې ګل شوې آشنا چې په چمن کې د ګلونو غټې ګل شوې آشنا زما په زړه د ارمانونو غټې ګل شوې آشنا او څنګه دې هیر کم که هیروم دې لا یادېږي راته څنګه دې هیر کم که هیروم دې لا یادېږي راته ډېر مې یادېږي د یادونو غټې ګل شوې آشنا او ښکلي په ښکلو کې یو ښکلي د نظره مشي ښکلي په ښکلو کې یو ښکلي د نظره مشي په ښکلي مخ ته د رنګونو غټې ګل شوې آشنا او چې د پتلو تلو کې په شا په ما پسې وکتو چې د پتلو تلو کې په شا په ما پسې وکتو په زړه زما د امیدونو غټې ګل شوې آشنا او بیا د عشمت په خیال کې روک د خپله ځانه شوم بیا د عشمت په خیال کې روک د خپله ځانه شوم روک شوم په خیال کې د خیالونو غټې ګل شوې او د غزل مطلبه دي داستا خواږه خواږه کتل مې لګي داستا خواږه خواږه کتل مې لګي ستا په سرکو شونډو خندل مې لګي او د معشوقو سره خندا مزه کړه د معشوقو سره خندا مزه کړي د عاشقانو جړېدل مې لګي او زه د چمن ګلان بسه کړم یاره زه د چمن ګلان بسه کړم یاره ګلونه سره تورول بل مې لګي او څومره سکون څومره مزه وي پکې څومره سکون څومره مزه وي پکې خوب د خشته ار بسنګل مې لګي او شوکی رسل او د چکرو نه یم شوکی رسل او د چکرو نه یم داستا په خوا کې کېناستل مې لګي او زه عشمت د زړه په مینه لیکم زه عشمت د زړه په مینه لیکم ستا په خایس لیکل غزل مې لګي سلام.